هغه فنکشنز باره کې موږ سټډي کوله چې پای کې موږ سره د هیومن سیلز باره کې چې کله موږ سټډي کوو یا د هیومن ډیفرنٹ ارګنز چې کوم دی یا د هغه فنکشن د هغه اکټیویټیز باره کې سټډي کوو نو هغه ته جنرالي فزیولوژي هیومن فزیولوژي ویل شي نو موږ پښتو کې د ډیفینیشن وکړو نو په پښتو کې ته موږ وګورو نو موږ سره زموږ ارګنز دي د هغه خپل فنکشنز دي او هغه فنکشنز چې کوم دي هغه ته موږ فزیولوژي وایو سیلز چې کوم دی په دې کې د مین رول ادا کوي دا سیلز چې کوم دی سیلز موږ څه شي دا یو سټرکچرل او یو فنکشن دی او زموږ په لیوینګ ارګانیزمز کې نو دې ته موږ سیلز وایو سیلز که موږ ورته سمپلی وایو نو دا سیلز موږ څه شي د یونټ اف لایف دی او دا ډیسکور کړی چې دا موږ سره یو ساينټیسټ هغه ته موږ رابرټ کوک وایو او په کله ډیسکور کړو دا موږ سره 1665 کې د ډیسکوري شي وته دی A branch of biology they deal with the structures and function of cells is called cell biology. No komunga structures of human cells jukuru no pa structure of human cells ki mung sara three parts the main chicken three parts agi tam yo tam sara cell membrane de doim part mung sara cytoplasm de dream mung sara nucleus de نو موږ به ون بای ون دا یو ډیسکس کوو چې داغي فنکشنز څه دي داغي کې پارټس موږ سره کوم دي یا داغه د سنا جوړ دي هغه به موږ ډیسکس کوو په دې چپټر کې په دې جنرال چې کوم موږ سره دا ټول چپټر دی په دې سیلز باندې مشتمل دی په دې کې موږ سره سیل ممبرین دی سایټوپلازم دی او نیوکلیس دی نو موږ سره فرست موږ سٹارټ واکلو د سیل ممبرین نه سیل ممبرین چې کوم دا موږ سره شری اوټر موست لیئر اف سیلز دی بهرنه چې کوم لیئر دی هغه ته موږ پلازما ممبرین هم ویل شو او دا موږ سره سیل ممبرین او دا موږ سره د څه جوړل دا موږ سره د پروتینز نه او لیپیډز نه جوړل دا یو ټین دی او بل موږ سره دا الاسټیک هم دی ځکه چې موږ سره په دې کې فلوید سیوا والی یا دغه راشي دي کې دا الاسټیسيټي هم پدې کې شته بل موږ سره د دې کیمیکل کمپوزیشنز ته کوم وګورو نو پدې کې موږ سره پروتینز دي او کاربوهایډریټس سره سوري فاسفولیپیډز سره موجود دي لیپیډز سره موجود دي د دې ټیکنس چې کله موږ په الکترون مایکروسکوپ موږ د دې سټډي وکړو نو د دې ټیکنس چې کوم موږ سره 7.5 نانومیټر د دې د دې کمپوزیشن کې چې موږ وګورو نو موږ سره پروتینز چې کوم دي هغه موږ سره 55% په دې کې پروتینز ان نیچر دی دا سیل ممبرین او لیپیډز په دې کې موږ سره 42% موجود دي په 42 دا 3% چې کوم دي دا موږ سره پکې کاربوهایډریټس موجود دي په دې کې فاسفولیپیډز چې کوم دي هغه موږ سره 25% دي او ادر لیپیډ کولیسټرول چې کوم دي 13% دي او ادر لیپیډز موږ سره 14% دي او کاربوهایډریټس هم په دې کې موجود دي هغه 3% باندې دي که تاسو په دې موږ سره یو سیل ممبرین یو سټرکچر ډیسکور کړو یو ساينټیسټ هغه موږ سره سویلو هغه ته یو ماډل نوم ورکړی چې هغه ته موږ فلوید موزیک ماډل په دې کې موږ سره فاسفولیپیډز هم موجود دي او چینل پروتینز موجود دي چې هغه څه کې دا چینل دي چې دا غي په ذریعہ مټیریل ته یو دغه بل سیل ممبرین اوټ او ان کیږي بل موږ سره کیریئر پروتین دي صدا سي مالکولز وی راوي چې هغه څه کوي هغه کیری کوي د سیل ته ایا د سیل نه بهر کیری کوي هغه ته موږ کیریئر پروتینز هم ویل بل موږ سره پدې کې ګلایکوپروتینز هم موجود دي او د سیل ممبرین د پاسه موږ سره ریسپټرز هم موجود دي چې پاغي باندې سکیږي د انټیجن موږ سره معلومیږي آیا د دې انټیجن د موږ سره خپل لیک پدې دی یا موږ سره پدې کې د دې سب امپورټنت سیلز تا کنيشته نو هغه هم پیژندلو کوي که چې موږ د دې فنکشن اف سیل ممبرینز ته وګورو نو د پلازما ممبرینز چې کوم دی هغه موږ سره څه دی هغه موږ سره څه کار کوي یو خو د زموږ چې کوم انټایر سیلز دی دا سیل چې کوم جوړ دی نو دا موږ سره د دې شیپ برقرار ساتي مینټین ساتي چې آیا په دې کې د سیل شیپ کې سټرکچر کې ډیفرنسز راځي یا نه راځي نو هغه هم مینټین ساتي برقرار ساتي په خپل پوزیشن کې بل موږ سره دا موږ سره یو سلیکټیو بیریئر دی سلیکټیو پرمیبل ممبرین هم دې ته موږ ویل شو یا سلیکټیو بیریئر ورته ویل شو
چې دا موږ سره څه کوي سلیکشن کوي او چې کوي هغه مالیکولز چې هغه موږ سره څه هغه خپل یا پردی دی یا ته د سیلز چې کوم رادنه کېږي یا ټاکسیک سبستانسز یا هغه نو هغه هم دا ګوري چې هغه سلیکټیبل صرف مالیکول چې هغه صرف چې کوم خاص مالیکولز وي هغه موږ سره څه کوي هغه فیسیلیټي کوي او موږ سره دننه پلازما میمبرینز کې موږ سره کیریئر پروتینز هم موجود دي تاسو مدینه مخکې ما ډیسکس کړ چې کیریئر پروتینز دي په سټرکچرز کې تاسو ته مخامخ کارېدل چې کیریئر پروتین د کیریئر پروتین کار څه دی کیریئر پروتین فنکشن دا دی دا موږ سره څه کوي کیرینګ اپ مالیکولز کوي د یو ځای نه بل ځای ته کیرینګ کوي مطلب یو ځای نه بل ځای ته بل موږ سره it helps in exocytosis and endocytosis exocytosis څه ته ویل شي او endocytosis اندو چې کله موږ سره یو مالیکول یا دغه راځي د دې نه ګیر چاپیره یو ممبرین دی دا ممبرین سیل ممبرین تاوشي او هغه دن رالیږي هغه ته موږ اندو انټرنل اکزو چې کله بهر ځي د دې سیل نه ټیک شي هغه ته موږ exocytosis پروسس دی چې دا موږ سره یو جنرال یو میکانیزم دی چې باغې باندې موږ سره زموږ باډي ته وایرس یا بکټیریا چې دا رادنه کېږي او هغه ممبرین بیا موږ سره ډیمیج کوي او د هغې نه پس بیا موږ سره ډیفرنٹ میکانیزم کې دوی کار کوي تقریبا موږ سره ریکګنیشنز دی ریکګنیشنز په دې سیل ممبرین د پاسه موږ سره ریسپټرز موجود دي هغه ریسپټر کار څه کوي هغه ریکګنایز کوي پیژندګلو کوي لکه چې څنګه موږ سره ګیټ کیپر باندې ګیټ کیپر ولاړی یا څوکیدار چې کوم موږ سره ولاړی هغه چې کله موږ سره یو دنه یو کس را پرېږدي نو اول هغه څه کوي د هغه پیژندګلو کوي آیا دا کس چې کوم دی نقصان دې نه چې دې موږ نقصان رسي کنه رسي یا زموږ خپل لیک پر دې هغه څه کوي هغه پیژندګلو کوي نو دغه شانتي د دې سیل ممبرین د پاسه موږ سره ریسپټرز موجود دي هغه ریسپټر کار څه کوي هغه موږ سره پیژندګلو کوي آیا دا مالیکولز چې کوم دی دا زموږ خپل دی کنه پردی دی بل موږ سره پدې کې دا موږ سره د دغه سټرکچرز کې کوم انټیګریټي دا هغه سیل ممبرین دا سیل هغه موږ سره د ممبرین پروتین چې کوم دا پدې باندې موږ سره یو سپیشل پروتینز هم موجود دي په کاربوهایډریټس هم موجود دي په سیل سرفیس د پاسه په سیل ممبرین باندې چې هغه څه کوي هغه هم په دې پیژندګلو کې کار کوي دویم پارت ته موږ سره سایټوپلازم که تاسو د سټرکچرز ته وګورئ نو هغه دا موږ سره یو پارت اف سیلز دی دا موږ سره انټرنلز موجود دي د سنه د سیل ممبرین او د نیوکلیس په درمیان کې موجود دي هغه ته موږ څه وایو سایټوپلازم په دې کې موږ سره جنرالي ډیزالوډ پروتینز موجود دي الکترولایټس موږ سره موجود دي او ګلوکوز چې کوم دي دا پروتینز موږ سره ډیفرنٹ پروتینز موږ سره په دې کې موجود دي او بل موږ سره الکترولایټس دي الکترولایټس موږ سره فار ایگزامپل سوډیم پوتاشیم کلورایډ دا موږ سره دا موږ سره چې کله موږ بیا دا سټډي کوو نو د دې مطلب څه دی د سایټوپلازم موږ په دې کې دا پروتین وایو بیا دا الکترولایټ بیا وایو ګلوکوز وایو چې تاسو چې وګورئ موږ سره د ډېری بیماری دي یا دغه دا ټول موږ سره د سیل ریلیټډ موږ به ډسکس کوو د سیل ریلیټډ چې کوم دي نو دا ټول په سمه ډیپند ساتي موږ سره په سیل باندې که په دې کې موږ وګورو نو دا سایټوپلازم چې کوم دی دا موږ سره سایټوپلازم موږ سره په 90% په واټر باندې مشتمل دی په دې کې 90% چې کوم دا تاسو ته وایټ شکل ښکاري دا ټول واټري پروډکټ دا په دې سیل نه دننه چې کوم دی دا موږ سره دا وایټ چې تاسو ته ښکاري په دې پکچر کې نو دا موږ سره دا سایټوپلازم دی په دې کې بل موږ سره دا ریمینینګ چې کوم دی دا موږ سره دا سالوبل دي بل پکې موږ سره اورګانیلز دي چې کوم موږ سره انسالوبل فارم کې موږ سره بل موږ سره په دې کې انسالوبل پارټس کې موږ سره سټوریج پارټیکل دي بل پکې انسالوبل ویسټ هم په دې کې موجود دي په دې کې موږ سره په سایټوپلازم کې دنه موږ سره اورګانیلز موجود دي
هغه انټراسیلولر ماینوټ ارګنز دي چې هغه پاره کې خپل کارونه کوي دا څنګه چې دا سیلز کې موږ سره ارګانیل چې کوم دنه موجود دي د دې کار نشته د دې خپل فنکشن فرست اف ال لومبه چې کوم مین دی هغه موږ سره مایټوکانډریا دی राइबोसोम दे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दे गोल्जी ऑपरेटस दे लाइसोसोम दे बल मुसरा साइटोस्केलेटन पर मौजूद है नो तभी वन बाय वन हम तभी फंक्शंस मुसरा सके लो मेरे परी कि मुसरी कार से शेरे और तरी स्ट्रक्चर्स रे دا मुसरा یو راټ شیپ تاو د دې چې کوم اوټر موست membrane picture کې ښکاري لیکل شوی outer most mitochondrial membrane نو دا outer most membrane چې کوم دی دا ډېر smooth دی نرم دی while inner membrane چې کوم دی دننه صحیح موږ مایټوکانډریا ډیسکس کوو مایټوکانډریا موږ سره څه شی دی نو مایټوکانډریا موږ سره دا یو راډ شیپ موږ سره موجود دی دا د دوه لیر نه جوړ فار ایگزامپل کومه په پښتو کې دی ته وایو چې موږ سره یو دوه ډبل دیوال نه جوړ یو بهرانه دیوال دی یو دننه چې کوم بهرانه کوم دیوال دی هغه ته موږ اوټر مایټوکانډریال ممبرین دننه چې کوم دی هغه موږ سره انر مایټوکانډریال بهرانه چې کوم ممبرین دی د دې نه غیر چاپیرا هغه یو سموث دی مطلب نرم او دننه چې کوم ممبرین دی پر مایټوکانډریا کې هغه موږ سره سره فولډ شکل کې فولډ راغون شوی غونډه فولډ شوی د دې چې کوم شیپ د موږ سره ویریبل چینج کېدی هم شي بٹ یوزلی اټس elongated وي سیګار لکه څنګه موږ سیګار شکل دا هغه په شیپ کې موږ سره دا تدې فنکشنز اوس موږ سره دا موږ سره په هر سیلز کې ان اکټیو سیلز زموږ چې څومره سیلز دي پای کې موږ سره موجود دي او چې کچره موږ دا وکړو لایک لیور سیلز په لیور سیلز کې دا موږ سره د 2000 مایټوکانډریا باندې موجود دي very few mitochondria are present in inactive cells سلګونته کې inactive cells کې مطلب inactive هغه چې دا غي elongation نه کیږي دا غي division نه کیږي نو پاره کې هم موږ سره دا مایټوکانډریا بلک تعداد کې د دې مایټوکانډریا فنکشنز باره کې به موږ وایو چې موږ سره دا جنرال دي ته موږ سوایو دا موږ سره یو پاور هاوس اف د سیلز په دې کې موږ سره څه کې انرژي ډیولپمنٹ چې کوم انرژي په دې کې موجود ده دا هغه ډیولپمنٹ په دې کې موږ سره هیټ هم نان شیوینګ هیټ چې کوم ترموجینیسس د هیټ چې کوم سره زموږ د باډي هیټ په سیلز کې هغه هم تدینه ترمو ستویل شي هیټ تویل شي جینیسس ماته په دې کې نان شیوینګ لګي کوم سره نان شیوینګ لګا اکثر موږ څه په کې یاد وکړي شیوینګ کنه خدا نان شیوینګ دی نان شیوینګ هغه چې زموږ د باډي چې کوم 37 ډیګري سنټیګریډ دی هغه دا برقرار ساتي سو دا موږ سره ترموجینیسس پروسس هم په دې دا مایټوکانډریا بل پدې کې موږ سره یو رول ایز ا انډیپندنٹ یونټ within eukaryotic لکه پدې کې موږ سره موجود دي دا موږ سره ایز ا eukaryotic cells هم په چاري دي تر سیلز ویل شو دي ته موږ eukaryotic cells هم ځکه چې پدې کې یو خپل ډي ان اے موجود او هغه ډي ان اے څه کار کوي دا هغه نه پروتینز جوړيږي ار ان اے تو موږ سره داغه نه پس ډي ان اے نه ار ان اے جوړ شي چې هغه پروسس ته موږ ټرانسکرپشن وایو چې ار ان اے نه بیا پروتین جوړيږي هغه ته موږ ټرانسلیشن دا کوم پروسس دی ډي ان اے نه موږ سره څه جوړيږي ار ان اے جوړيږي ار ان اے ته هغه پروسس ته موږ ټرانسکرپشن پروسس وایو او چې کله د ار ان اے نه پروتین جوړيږي هغه ته موږ څه وایو موږ ټرانسلیشن پروسس وایو دا موږ سره پورا پروتینز ډیولپ apoptosis د یو ورډ تاسو ته کاری مخامخ په سکرین باندې رول ان د پروسس اف apoptosis څه شی دی چې کله زموږ د خپل سیلز ټایم برابر شي لکه د هر یو سیلز لکه فار ایگزامپل موږ وایو د ار بي سي خپل ټایم دی دبليو بي سي خپل ټایم دی د پلیټلیټس خپل ټایم دی زموږ چې کوم بلډ سیلز دي
لکه ار بي سیز موږ وایو نو دا هغه 120 days کې زموږ وینه خپل ختمي کړه تاسو چې تاسو لیدلې دي نو موږ سره سي ار بي سي خپل 120 days دا پرې کې خپل دوباره نیو سیل ډیولپ کیږي دا ختمي نو هغه پروسس دا څو ختمي هغه پروسس چې هغه په یو خاص میکانیزم باندې هغه دا سیل ډیت کیږي دا سیل ختمي نو هغه ته پروسس ته موږ اپوپټوسس او دا هم د چا رول دی دا موږ د مایټوکونډریا بل کدی کې موږ وګورو موږ سره سټوریج اف کیلشیم آینز کوم دی موږ سره په سیلز کې د کیلشیم آین سټوریج څه کې دا مایټوکونډریا نو مایټوکونډریل کیلشیم آینز کوم دی دا مایټوکونډریا کې موږ سره بل څه موجود دي دا موږ سره مینی انزایمز باندې مشتمل دي دا موږ سره سیلولر ریسپایریشن دی دا سیل چې کوم اکسیجن راځي یا کاربن باندې کې بل پکې موږ سره الکترون ترانسپورت چینز کریب سایکلز کوم وګورو وایو اي ټي پی پروډکشن چې کوم دي مین سټیپ چې کوم دي هغه په موږ سره په سیلز کې په کوم ځای کې کېږي هغه موږ سره په مایټوکونډریا دا جنرال فنکشنز اف مایټوکونډریا موږ فزیولوژي وایو په فزیولوژي کې موږ سره ډیسکس کوو موږ سره د سیل باره کې د ارګن باره کې یا د ارګن سیستم باره کې وایو او پکې بیسیک سیستم دی هغه موږ سیلز دی چې بیا په سیلز کې څه رول ادا کوي او دا کوم فنکشن کوي نو هغه موږ سره څه شي هغه سره مایټوکونډریا دی مایټوکونډریا فنکشنز موږ وایو چې پای کې موږ سره څه دي هغه کې موږ سره اي ټي پی سینتھیسس کې اي ټي پی څه شي دی یو انرژي دا چې هغه سینتھیسس چې اي ټي پی هغه څه دی ابریویشن دا موږ اډینوسین ټرای فاسفیټ دی اډینوسین ټرای فاسفیټ بل پدې کې نان شیورینګ ترموجینیسس کېږي چې کوم نارملی زموږ په باډي کې هیټ پروډکشنز کېږي هغه څو پروډوس کېږي هغه موږ سره مایټوکونډریا بل د از ا یوکریاټک سیل رول هم ادا کوي پدې کې مایټوکونډریل ډي ان اے موجود وي هغه ډي ان اے څه کار کوي هغه موږ سره از ا یو پروسس هغه ته موږ ټرانسکرپشن وایو چې هغه ایم ار ان اے ته چینج کېږي بیا دا ایم ار ان اے بیا پروتینز ته چینج کېږي او هغه ته موږ هغه پروسس ته موږ ټرانسلیشن مایټوکونډریا کې یو بل رول ترې دا دی چې دا موږ سره څه کوي د سیلز چې کوم فار ایگزامپل یو سیلز دی یا یو ارګن دی یا په ارګنز کې موږ سره مالیکولز د هغه ټایم برابر شوي هغه ټایم مطابق هغه څه کوي د هغه ډیت کاس کوي لکه مطلب هغه له ټایمینګ ورکوي لکه چې څنګه موږ وایو د ټایم برابر دی یا یو سیز ایکسپایر کیږي کنه خپل ټایم باندې نو دا شانتي هر یو سیز ایکسپایر کیږي نو دا شانتي د مایټوکونډریا څه کوي دا موږ سره د یو سیل یا د یو ارګن موږ سره یو پارټیکل دی هغه د هغه ډیت هم د مایټوکونډریا ډیزاین بل پرې کې موږ سره یو کیلشیم آینز موجود دي دا څه کار کوي دا موږ سره از ا سټوریجز هم کوي د کیلشیم سټوریجز پرې کې موږ سره ډیفرنٹ انزایم هم موجود دي چې هغه څه کار کوي موږ سره د هغه کې ډیفرنٹ سیلولر ریسپایریشن کار دویم پارت ته موږ سره رایبوسوم موږ سره څه شی دی رایبوسوم موږ سره یو ارګانیل د سیل ارګانیلز دی چې هغه څه کار کوي هغه موږ سره سمال ګرینولر سټرکچر ګرینیولز لکه موږ سره لکه واړه دانی په شکل کې موږ سره موجود دي کچره تاسو وګورئ انډوپلازمیک ریټیکولم د پاسه موږ سره ګرینیولز ټایپ کې دا رایبوسوم واړه دانی چې کوم دي دا موږ سره رایبوسوم دا موږ سره رایبوسوم جوړ د سنوي رایبوسوم کې موږ سره ار ان اے او پروتینز ار دې ته موږ رایبوسوم وایو کمپلیکس اف ار ان اے اینڈ پروتینز ار رایبوسوم دا رایبوسوم چې کوم دي یا موږ سره په سیلز کې په فریلی فارم کې موجود دي فریلی فارم مطلب چې د هر ځای کې موجود کېدي شي یا دا سوي چې د انډوپلازمیک ریټیکولم سره د تدې کمپوزیشن سره د رایبوسوم کمپوزیشن چې کوم دی دا موږ سره سوي دا موږ سره د ار ان اے نه جوړ دی او په دې کې موږ سره او دا موږ سره رایبوسوم ایون موږ سره پس کې دا موږ سره په مایټوکونډریا کې پرزنټ د رایبوسوم مین فنکشنز بوایو چې تدې مین فنکشن موږ سره څه دي زموږ په سیلز کې د رایبوسوم مین فنکشن چې کوم دی دا موږ سره پروتین سینتھیسس کوي
प्रोटीन सिंथेसिस موږ سره څه کوي دا موږ سره رایبوسومز کوي پکچر موږ وګورو نو موږ سره د پروتین سنتھسس څه کوي دا موږ سره رایبوسوم کوي دا پروتین سره دا موږ سیلز ل ریسپایریشنز کې یا ډیفرنٹ میکانیزم کې هیلپ ورکوي کچره تاسو ګورئ امینو اسید چین چې کوم دا پروتین دا مو سره پس کې دا رایبوسومز کې موجود وي رایبوسومز کتا سو اوریدلې وي د دې 2 سب یونټس دي مو سره دا یو 2 یونټ نه جوړ دی یو 30 یوکریاټک سیلز کې چې کوم رایبوسومز موجود دي یوکریاټک سیلز مطلب د انیمل د هیومن سیلز چې کوم دي هغه مو سره هغه کې 2 یونټ نه جوړ دی هغه یونټ تمغه 650s او 70s لکه فار ایگزامپل موږ یو 30s وایو یو تمغه 50s وایو دا موږ سره په دې باندې یو 40s ته یو 60s ته د یوکریاټک سیلز چې کوم دي یوکریاټک هغه ټرو سیلز د هیومن سیل انیمل سیلز چې کوم دي پاره کې دا د 2 یونټ نه جوړ دی پاره کې یوکریاټک سیلز د څه نه جوړ دی یو د 60s نه جوړ دی یو د 40s نه جوړ دی چې هغه څه جوړي د 80s جوړ او هغه څه کې دا اس پکې څه شي د صفر یونټ د پروکریاټک چې کله موږ پروکریاټک لکه فار ایگزامپل د یو سیلز نه جوړ وي لکه فار ایگزامپل بکټیریا نو پاره کې دا د 2 یونټ نه جوړ دی یو موږ سره 50s ته یو 30s دا جوړ او د دې کار هم په پروکریاټک او یوکریاټک کې سیم ټو سیم دی څه کار کوي د پروتین سنتھسس کې کار دویم موږ سره سنټریولز دي سنټریولز په دې سیلز کې موږ سره پایپ شکل کې موږ سره په دې سنټریولز سنټریول چې کوم دی یا ورته موږ سنټریوسوم چې کوم سنټرومیر یا سنټروسوم ورته موږ ویلو موږ په لومړي ټاپکس کې ډسکس کوو چې پایپ موږ سره کنسیسټ اف two cylindrical body structure دا موږ سره په یو سلندر ټایپس کې موږ سره په دې کې موجود وي او دا موږ سره سوي right angle to one another found only in animals او دا موږ سره په کوم کې صرف په animals کې دا موږ دا موږ سره په 3 ټایپس کې دي یو ته موږ مایکروفیلامنټس وایو بل ته موږ بل پدې کې سنټریسوري پدې کې موږ سره سپاینډل فایبرز دي چې هغه موږ سره څه کار کوي پدې سنټریولز کې سیل ډیویژن کې کار کوي دې هیلپ فارمیشن اف سیل فایبرز دا یو فایبرز ټایپ جوړي یو پایپ شکل کې دا جوړي چې هغه څه کار کوي هغه سیل ډیویژن کې کار کوي کله دا سیل موږ سره دوکیږي د 2 سلور نه ته دا شانتي جوړيږي نو پاره کې موږ سره سکی په سیل ډیویژن کې دا سنټریولز کار کوي تری فنکشن سره دا موږ سره سیل ډیویژن تری فنکشن بل موږ وایو ډسکس کوو بل لایسوسوم یا لایسوزایم ورته هم موږ وایو لایسوسوم موږ سره څه شری په دې کې موږ سره splitting body مطلب دم پدې مانس سره there are physical like structure دا یو physical structures نه یو shape ونده کې تاسو ګورئ نو پدې کې موږ سره څه موجود دي پدې کې موږ سره انزایم یو څه یو پوکڼه په شکل کې دې ته موږ یو پوکڼه شکل هم ویل شو دا موږ سره په سیلز کې یو پوکڼه شکل دا موجود دي او دا موږ سره یو باونډډ سنگل ممبرین د دې نه ګیټ چاپیره یو ممبرین تاوي هغه ته موږ سنگل سیل ممبرین وایو او دا لومبه موږ سره یو ساينټیسټ وو چې هغه ډیډیو یو ساينټیسټ وو چې په 1949 کې تدې ډیسکوري کړی په دې کې څه موجود وي په دې کې انزایم پروټیز یو انزایم د نام موجود وي چې هغه پروټین لایسس کوي بل موږ سره carbohydrates دي دا موږ سره carbohydrates break down کوي بل موږ سره په دې کې hydrolytic enzyme دي دا اوس ترې فنکشنز نه د دې فنکشنز کوم دی digestion میدا کولی که هر څه د لراغله هغه د میدا کوي که فار ایگزامپل موږ سره زموږ بدن ته یو بکټیریا راغلی شو او زموږ په سیلز کې څه موجود وي لایسوسوم موجود وي او باقي انزایم وي لایسوزایم چې هغه څه کار کوي هغه دا بکټیریا
اوس موږ سره لایسوسوم موږ سره په کوم ځای کې کم سیلز کې نشي کېدای زموږ په بدن کې نو زموږ چې کم اریتروسایت ریډ بلډ سیلز یو دا سره سیلز زموږ په بدن وینه کې دي په دې کې موږ سره سوي لایسوسوم موجود نه دي چې کوم میچور دي چې کله دې جوړيږي په هغه ټیم کې موجود وي چې کله دې ځوان کې دا ریډ بلډ سیلز ټیک شو نو په دې کې بیا موږ سره دا لایسوسوم اوس په دې کې موږ سره ډیفرنٹ انټراسیلولر او ایکسترا سیلولر سیل نه چې کوم بهر دی او سیل دننه دي هغه څه کار کوي دا غي ډیګریډیشن مطلب ماتوړ دی دا غي چې کوم دي سره لام فارم کې مطلب پروتین دی کاربوهایډریټ دي دا غري هغه ویل کوي دا د لایسوسوم ان شاء الله نور وین ډسکشن کو په ګولجی اپریټس باندې انډوپلازمیک ریټیکولم باندې ورته نو سره سیلز کې سیلز لیکوډ سره موجود دي دا به ډسکس کوو نیکسٹ کلاس په زموږ ان شاء الله په دې کې ورپسې بیا موږ سره سایټوپلازمیک انکلوژنز دي ګولجی اپریټس دي انډوپلازمیک ریټیکولم دي دا به موږ ډسکس او بیا دا هغه موږ سره سیل ډیویژن څنګه کیږي په دې کې هیلپینګ څنګه کوي نو دا ان شاء الله موږ سره